اختر روان دی اختر او جب ختم دو دا علاقہ کے باو کر دی وتے نو خان را غلی دی او وے گوری توسم نہ منم دس خلا غٹ خبر دا پیش کنا ہا او گر دی لانو نو کا او جستا سو پیو دس مانی وے دا چا کور بنوار شی چا دا خوشالی بے پیغام کے بدل شی خ کنا دا خو ډیر خ خبر دا خان جی ہا وےم توسم وانم کنی دا کون کلی بہ می باوالت کے بند کرے اختر کی ڈزی بند دی ہا او گر دی شابا لانو نو کا دس نہ منم السلام علیکم وعلیکم دس گل کا زن زن دے مشغول کر لے بری پانو کی لگا دے نولی خبر لگا سگی ہم سادا گونا داسی خوشبو کی کنا لگا دے تور چے ہم دا دماغ میں وسر ٹکور ہا تے دی روجی تم نے گوری دا کوشش بکوا او کر جک میرا دے بڑے کی راضی غم چی گناہ نہ بگی چی دو چیو دو روڑے دے غبی کی مینے بے ماتی ہم سادا گونا سے خوڑلی مینے دی بوئی کڑی می دی او دار تو آیا چی سر راغلی دماغ را خرابے ہاں د تور چې پړنه په سپیک مو باندې وابل کې مشغوله په دمه ور کې او خړلې دي دا سوچ پم نه کې چې راشه خړې خوښ نه شم خړې خوې بي کې کنه روزي به خرابې کې بشر ګله ته ته مې خبره کوله دی لاله راغلې ما ګم ساده ګله زړه ته وایا صدر او جماعتي پروګرام دی که څنګه چللې نو یار وګې مې مو ته کې مې ما پرې دې وګ دا خو ما مړه د وګې په وګې د ډوډو ته پاري تا ته دا پدې کې چې سره راغلې ما نو زم ته دا کوم چې سره راغلې خوایا کنه تانی تنی وی سچورا غلی او ټول علاقے له دا ډر ورکړي چې ار سړې با پخپل کړي علاقہ کې اعلان کړي او دا خبره با کړي چې چا ډر زکو نو خبر خپل ځانځي مور پخپلي او تانی تبرا وسته نو اختر به په تانه کې او وسې ما ته دا کار وره کړي وې ته بنې لړ علاقہ کې وګرځا او اعلان نه وکا او سپیکر وګرځا غنې وې په بورډونو باندې او په اشتہارونو باندې او زمنګړې ستړې شو دي خلکو ته او اختر کې خدا پېلې پیږي چې چا ډر زکو هغه قانون سره دښمنی کوي قانون خلاف کار بکی اور دی تپوس پتی کی نو سسو کم اوس تر تر وګه د جیل نن نو ها خو خمه د سیدا چار ګور ته وګره جی اور سپیکر کولا دی زما به وګونه باندې خولې لګی چې کوم چې دی خو ته ونی سا ها الو نو دې پټان خدای ظالما سیدا ها سیدا ها خو دې به بخا یو ضروری اعلان واره حکومت طرفا دا اڑ راغلے رے چی پخپل کری علاقہ کی اگرزئی چی راختر پشپا مان سوک ڈز بزولی کی کچا ڈز بزو کو دا خپل زان دی موار میں پخپلی او حکومت تا وجرمانہ اڈکئی او دا آگی سزا بمتا ملاوی گی دا چا دا قستا یا ایلان نا صحیح لگی ام گناہ زیر خالی دا خوب ہو بازو مانا ام دا کمال ایلان کیا دا کمال سادا گوزا آوازی سپارے ویلنگ بارہ کم پکی خبر کدا موٹر سیکل ہے چیدارے کن حکومت پکی دا خبرم کئی کہ کم سڑی سرا موٹر سیکلو او پو اشکا خطکارو سرنو یا و سر ڈرونگ لیسنسو نو داغن بگاڑ سرکاری کی گی او داغی جرمانہ مداخلی زگا چی پاکترو کی خلق میلو تزی او پا موہیو موٹر سیکل پا یوم ٹیر مانی ہے دا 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 سڑی وی پا یوم ٹیر مانی دا موٹر سیکل چلی حالی دا خوک بچی اختر دے ولی دا اللہ پا کور کے خفگانی را جوڑے سادا کور سکڑی وڑی دا خلق کوری زانی منو سپیکر شورو دے شورو دے خلق کوری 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 زانی من مرین دا تاوی چا شوتا وزا پر ما دا دام ولوی دی دا رسپیکر شورو دے او که بند خلق کوری دا کم دیر بندی خوزا منا من بی بند وزا من با بگی خبری خبری اتری کم شما نو که چار دل دو کو نو دا غیب آوالات کری او دا بی ماشیم کری او دا خبر او بید ورد پس کئی چی دا ورد بی گرمی کی دش پی می جی چی ماشی او خوب لرا دی سبا جی او بیا بی بگی ماب کی دل لی او خپل بچی پویا کئی طول بشران تلا بینارا چی خپل بچو دو وی چی پاکتر کی بیوٹر منی موٹر سیکل مگر دو وی اولی رفت پلی
جن سر لوبی کوئی زان مات بود کوئی او مور اپلار خبا کوئی تار سرکار در طرف داوی نارا نارا تکبیر الله اکبر یله کو ساده ګوره د خدای مسلمانه دا سر جلسه خو نه ده مړه سمیلان کوه یار جربره ډیر زیات جذباتي شو تا غاری ده اعلان کوه اعلان کوه او شبا بازی بازی پیش بیا دا ته کوم طرف ته لاړ یار پیش بیا نه اعلان وکړه دزو واري سره او خدای به وخه یو یو اعلان کړی ګریا نه دی ورته یو بازی تاسو سره غلی دی دې ګرمۍ ته وګوره مونږ دې نه نه جوړ چاوله تاسو ته لیوالې دي یار لکري علاقي دا راز وا جواب دی که پر روان اختر کې نه سبا نه بل سبا چار ډز وکړو نه خپل راز ما ور مپو څه څه دې کړو ولې څه څه دې گزار کې مونږ په دې باندې ولې شروع کړی دا خو یو به خای دې ته یو به دې ورو ده او مونږ دا مونږ یې نه کړو گزار لگے موٹر سائیکل مڑی بے منگا پتھر مانے نہیں پیگو کلی والی دے بدری روڈے لوڑو کچرا موٹر خان بھی مر دے اور انسان بنے دم نے غلطی تھی کی گی نوچ خبری دا بول کی دا گره گستا تا بیدن انسان نخ کری او سپاری او سپاری زنچی وازی سپایی گنا ربیا با بزر گورو وسو آیا سی جل جل تا پا گلا وازو نم چکے وی اتراک اگا بیلچا می سشوا کم بیلچا بانی تا گی بیغو کاغا جی بیغو کاغا پا دی غرمی تو گوری دیم با خیلر را گری سری مزمول دا کار دا خیلر تا پیچر گورو بازا جواب دا پیغام چلے گا دمو کو کنا لگا دمو کو خیر جرا جی دما بدو کو ہلو واس کی ماشم ہم سنگ چن را پیدا بے کیو کنا مسلمان دو گھنٹے شو ز پوری دے وڑ کون تے کس کو میں نہ کس ما پولیس پہ نظر ران لخکار نو وری اس دا اس پتہ نہیں کیا سوے او کنا مسلمان دا دوربین دی وتے لگ 10 راوان و دی 19 انگل تیرا وڑا اس راس پخپل او گورے کنا لخکار ما خو بھی کرے مت اپریا مات اپریا یک وقت داشت نتا بی بخا تا خبای سید مسلمان همه موجی از دا آو ای کنا تراش نتیو کنا تراش تراش نستان از دا کیه نه کاری نتا السلام علیکم وعلیکم السلام اے وش بھی مرے ها اخر کو بغیر کو ما بنے مرے دا حقیقت خبر ہے ها وے دروجی پہ میش کنے نے بنا زڑے وڑن دی اور اختر پہ میش کی وڑن زڑے بنا جی تو سنن دی تا تے زنہ خیر ما او میش تے سنگ خیری ما دے خراب مزمان و مزه خود ل جذبین بس من کہ تے لاوی دا وا زمین میں خدا میش کنے ری کرے ورگا زم پیٹ ری کو رشا رشا تے کو شاپا جا پتہ پتہ دیو سوی جائے گی تگا چھنے باوری دا باوری دا باوری دا باوری دا باوری دا کم لے کے واہ اگر بجلے میں تری بالا سر دا دیوی دا گرا بجلے بسر دا
دا بجلی په سر خو د پاکستان جنډل سپومه غی کی د مسلمان په خو دا غره ته دوم کړي دا په ټول باندې د پاکستان جنډل کې دی هغه ته دا په پونه نه لګیږي هغه دا غړ غړ دوربین نه لګیږي هغه چې خاري چشمه ټو ته خو په بوزه کې مانی نه او د اختر میش دا یو ځای پروژه کې نه دی په اخیری روزه مې اختر میش دی هغه اینن ته وکیلا وې سوال اختر دی یا شونه دی شو امره السلام علیکم صادق ګل خیر دی مبارک تادی مبارک جی روزی تراویخ الله دې قدر کسنګ روزی به خیر دی رشید الله دې ټول زندگی د خوشاله نه ډګه او الله دې ټول زندگی به خیر دی رشید تاسو لږه السلام علیکم موټخانه اختر دی مبارک شه روزی تراوی منځونه د سینه نیک مرینه څنګه روکی خی خیر دی تور کی خیر دی اختر دی مبارک شه ها دې دی مبارک شه دی مبارک شه دې مبارک ته مبارک مروري کنه نه می د سره لګی لګا ګوره غروځه ولې چا دماغم کار نکو نن د اختر رضا او سر په دقه بسې ګرځم چې څوک رانه خپري او غیر رضا کما ته خو زما یار د سر تاجی د اختر رضا په دې من الله خوشاليږي چې څوک دې چا خواله ورشي او رانه جاړي او خپل مزګروخ شي خاص د الله د رضا لپاره الله پاک خوشاليږي چیرې داسې مسلمان دي ته خو یار زما مجري ته به مال یو دوسه پیړي وراکي خو موږ دې خلکو لري پیدې لپاره ویله زره بېګا چړډ دې زونه کو خو په خیر باندې د اختر شپم تېره شوه او دلې د اختر مونځ مو شو څوک خو راخو نه شو کنه زه خو ستاسو لپاره لګېږم اوس هم خیر دی د خپل بچي پوه کوي بیا میلو ټیلو ته مزه یي او بیا مې په موټرسایکل باندې یو ټیر راپورته کوي بیا موږ هم یو پلار بار ته نه پرېږدي وایي خیر په موټرسایکل باندې تیزي وي ګاډې صحیح خبره دې کړې ساده ګوره اختر دې ستا مبارک شي لاړو ته مهرباني مهرباني الله دې خوشاله ساته یو پیلې چې خو مې راځه سره سکرې وې اختر ورځ خو دا خیر دې بیا به شي جماعت دا جی تا ونی نی جی دا نی نی می کئ